السلام علیکم دا زما شاته چې کوم پکچر لګیدلې دا مفتی صاحب زیات تری پبجی حواله سره خبرې کوي دا یو څو جاهل پښتانه جری صاحب افغانستان عزت پاکستان دی دا جاهل ځان د پښتانه لاوی جاهل دی جاهل چې دوی راځي مفتی صاحب تر دونه فضل بکواس کوي دونه فضل کنځلې ورته کوي زما په خپل باندې هم ناراضي زوی ته صرف دغه یو خبر کوم چې مونږ غونډه عبادت وکړو غونډه تسبیحات او تلاوت خو عبادتونه وکړو ادم مفتی صاحب خالی زمونږ خالی خوب وکړي زمونږ د عبادت دا خوب بهتره دی او دې خبر دا چې دا زمونږ بد خو نه غواړي دا مفتی دا زمونږ نه خپ ویږي علما زمونږ نه ټول خپ ویږي دا لاړ چې خپل جماعت امامان سره کینی او وی وی زمونږ د مفتی صاحب په خبرې کو چې هغه د لستر کې کولو کې دې ودا چې دا زمونږ خیره لپاره خبرې کوي بد لپاره خو نه کوي په خپل ځان خپل ځان ویما که زه پبجي کولو کمرو را نو مانه موږ پاتې روټۍ پاتې کسو کا دا وزن کوي زه په خپل پبجي کوم دا نه ویم چې نه کوم کوم او زیاتري پورس کې نیمه ګنټه 30 منټ کوم ان شاء الله غیر نه بمزو سړی کوم ان شاء الله تعالی خو پلیز یار زما د پښتنو ته بل یار چې